سلام د خورشید دیو بجې خبرونه ته خراغلاست. د امریکا حکومت د تیر کلونو په پرتله په ملکی برخه کې له افغانستان سره خپلې مرستې کمی کړې دي. امریکا د 2019 کال لپاره په 18 میلیارد ډالری بودجه کې چې د امریکا د کانګرس له لوري تایید شوی او د روان زیږیز کال په سپتمبر میاشت کې اجرایي کیږي، 630 میلیونه ډالر یې په ملکي او پراختیایي برخو کې افغانستان لپاره ځانګړي کړي دي. د شمیرو له مخې امریکا په 2018 کال کې نږدې 1 میلیارد ډالره او په 2018 کال کې نږدې 303 میلیونه ډالره د افغانستان ملکي برخې ته ځانګړي کړي وي. له دې سربیره امریکا په دې بودجه کې 15 میلیارد ډالره له افغان ځواکونو سره د مرستو په موخه هم ځانګړي کړي. د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله د ملي پوځ دوه سرتیري وژل شوي او دوه نور یې ټپیان دي. د کابل د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه پیښه تېره شپه نږدې 8 بجې د یادې ولسوالۍ په خواجلکن سیمه کې هغه مهال رامنځته شوه چې د یادو ځواکونو موټر په یو ځای پرځای شوي مین اور برابر شو. طالبانو د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د ننګرهار په مرکز کې د ملي پوځ یو سرتیري په غېږ کې د یو ځانمرګي بریدګر په نیولو سره د یو شمېر هیوادوالو د ژوند ژغورلو لامل شو. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه سرتیری چې محمد عمر نومېده او د 201 سیلاب قل اردو د څلورمې پلې لوا سرتیری و، تېر ماښام د بهسود پله ته څېرمه څلور لارې کې یو ځانمرګي بریدګر په غېږ کې ونیو او د خلکو له ګڼې ګوڼې څخه یې بهر وویست، خو یا ځانمرګي بریدګر ورسره جوخت خپلو چاودونکو توکو ته چاودنه ورکړه. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې یاد سرتیري خپل ژوند له لاسه ورکړی، څلور نور سرتیري او یو بل ولسي وګړی ټپیان شوي دي. په هلمند کې یو ماین جوړوونکي د خپلې کورنۍ ټولو غړو ته مرګ ژوبله واړوله. د هلمند د والي ویاند وایي دغه پیښه تېره ورځ د ګرمسیر ولسوالۍ په شمالان سیمه کې هغه مهال رامنځته شوه چې د طالبانو یو قمندان چې باران نومېده په خپل کور کې ماین جوړوه چې ناڅاپه پرې وچاودېد. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې د یاد ماین جوړوونکي په ګډون درې تنه وژل شوي او د همدې کورنۍ اووه نور ماشومان او څلور مېرمنې ټپیانې شوي دي. او زابلیانو په یوې لویې غونډه کې د افغان حکومت د سولې له طرحې ملاتړ وکړ او پر ډیورن فرضي کرښې د جدي څارنې غوښتونکي شول. دوی وایي په دغه ولایت کې د ډیورن فرضي کرښه باید ستل شي څو د ترهګرو د تګ راتګ مخه ونیول شي. د دغې غونډې ګډونوالو د جګړو له دواړو غاړو وغوښتل چې د لوی اختر په مناسبت دایمي اوربند ته غاړه کیږدي. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت په پام کې لري په لوی اختر کې یو ځل بیا له افغان طالبانو سره اوربند اعلان کړي. دا وتر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله عمل.